مرګرو سلامونه دا دوه ځوانان چې کوم دي د پیښور نه راغلي دي او دا خوشالي ګو چې د شیر د بو خو خون په پیښور کې مستو زمو کتون کې په پیښور کې شته د درې شیرونو د دې ډالې وی وي په تاسو د تللو چل هر چا ته ورځي او د ځان د هر کولو چل هر چا ته او د زړه د جوړولو چل د لګو خلکو زوي د زړه د ماتولو چل هر چا ته ورځي او بیا دی وی د دی وسانم د تاریخ تر منیر نوم دی نو مننه کو ما سره رابطه م کړو په هر حال مونږ غواړو چې هر ها ځوان چې غاده شیر ادب سره تعلق ساتي یا شیر ادب خوخي زمونږه دروازې زمونږه ورنه دا 24 غنټه کولو دي نو پرې بیا مننه کوم او زمونږ ملمانم دی مونږ به دلته دغم کو هر ها ځوان هر ها کشر مشر چې نوم انسان دی بس مونږ ته احترام لرو نو دیتہ دی ملاقات مو کو مونږ هم خوشاله شو چې زمونږ د خو خو خون کې کوم دی په خبر کې مشتا په خبر اسن د ګلونو هار د زمونږه سټي اپ لاو ورته کنه زمونږه په خبر ته نظر او په خبر ته د ګلو هار کنه نو په خبر او بیا وي ته د په خبر په میرو ورو کا د ګل نازکه یار خو دې بده ساتینه نو بس دغه کو تاسو په کیسه خبره شریکول غواړي بس سید ډېر نه مینه.